السلام عليكم ویلکم تو زمانه ریکارڈ لګلان او ټولو نه پیره چې کوم ده نه موږ یې طرف نه ټولو چې مسلمانانو ته پاکستانیانو ته چې کوم ده د پاکستان چې کوم جیت ده هغه ډېر ډېر مبارک شه او په کلي کې دغه ډزې شروع شوې آتشبازي شروع شوه ګیر چاپېره کېږي لګیا ده خو تېره ده موږ یې تاسو ته نه شو شیلی استاذ ما سره ناست په دې موکا باندې او مجید هم ناست ډزې شروع شو جیکوم دی بوی فی اور او وی بوی تا نو جیکوم دی میچ پوتو لگا دو میچ تے سیدے چ سبوتا یو کی سم تے مو یختار او تا جیکوم دی ایڈوانس کی اختار مو بارا جی Thank you.
فاویر که غدی شو بیا انشالله از آن نباد گاب شد سرا و زین ¿Cómo te
ਹੋਊਗਾ ਤੁਹਾਡਾ।